ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ربيع الأول دم یاشت پا مناسبت میں تیرہ جمعہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت پاک سے او سو خبر عرض کرے وے دا نبی علیہ السلام دا والد محترم نم عبداللہ او دا والد محترم نم آمینہ بی بی آمینہ بی بی آمینہ پا مکہ مکرمہ کے دا یو بہترین خاندان سرا دا غی تعلقو چی غیت بنو زہرہ قبیلہ وے او دا بی بی آمینہ دا پلارنم وحبو او دا ترنم وحیبو او دا دا خپل ترپا تربیت کے وح عبداللہ مطالق دیر زیات رشتے رات لے او خلق و پخپلا دا غختنا کولا چی زمون لور یا زمون خور دادی دا عبداللہ پا نکاہ کے راش دا جمعیانو دا پیشن گوئے کڑے وے دا عبد المطلب مطالق او دا عبداللہ سے مطالق چی دا در پاولاد کی بد آخر زمانے پیغمبر پیدا کی گئے لیکن دا دی دا ارچا دا خوخی چی خپل بچی لپا یو خن سب کے او دا یو اخیار بی بی او خشتا بی بی سر نکو کی نو دا عبد المطلب دا خواہشو چی زد دا دی بی بی آمینے سر دا دی خپل زوی دا عبداللہ نکاو کم او مغسیو شوا بی بی آمینہ دا وحب لور دا وحیب دا تر پا تربیت کیوا دیو غختلا تر ور تا ورکلا کلچی نکالت للنو دی وقت کی دا عبداللہ دا حضور پاک دا والد محترم عمر اولس کالا دی تقریبا نو دا با قانونو چی نکا با شوا نو اغا زمانہ کی دا رواجو نو دا نکاوالا کم ظلمے چی باو دا با درے یا سلور شپے دا دا اغا خزی پا کور کے کولے تیرولے بے دا دا اغوی یو رسمو او یو رواجو او عجیبہ دا سیوشوا چی دا نبی علیہ السلام دا مور بی بی دا ترلور دا دے وحیب لور اغا عبد المطلب زان لو غختا اغی پی رضا شو زکا ما تیر جمعہ در تپورا دا عبد المطلب تاریخ ذکر کردے تقریبا نو چی دی کل نکالت لل دا عبداللہ ور پس شاعت پلارا ور روانو
نو پا مکه مکرمه که یو یهودان خزا و آنسو کوی کاهین و نو دوالا با وم با یهودان و ام دیا کهانت دا علم ورسرو نو دا اتفاقا پلا را باندی ولا روا نو عبدالله سیبی اولی دا نو چی دی سنگ اولی دا نو دل دعوت ورک دا گنا چی منکر راشا نو عبدالله و تینکارو کو او یو دو شیرونه و تو ایمانه دادا چه حلال خلق او پاک خلق گناه نکی او پاک خلق د خپل ځان د پاره د پاک انتخاب کی داس یو دو شیرونه و تو او ز گناه نکم ناروان نکم او عبدالله سبت نختیر شو عبدالمطلب ځان سره کسان بوتلیو دی مخ کې تلیو او د بی بی آمینه سره د عبدالله صاحب نکاح وکړه او کم چې د بی بی آمینه ترو و هیب د هغه لور سره خپل نکاح وکړه دواړه نکاحونه په یو ورځو شو نو د دې د زوړ رسم مطابق عبدالله درې شپې دا د سخر په کور باندې تیرې کړې دا د هغې رسم و د نکاح نه پس به دا پاتې کېدل نو چې درې ورځې پس په لاره د عبدالله را روان دی نو هغه ښځه چې مخکې په تلو کې د ګناه دعوت ورکړې و هغه ورته دروازه کې ولاړه وه نو عبدالله له آواز ورکړ نو چې عبدالله ته وکتل وي چته تلی وې وی زه تلی وم او د وهب لور د آمینې سره مې نکاح شوه وی ښه غوږ کېده وی زه څه پلیته ښځه نه یم ګورې او نه زه زناکاره ښځه ته چې په لاره تلی نو ستا په دې تندي کې ما د آخرې زمانې د پیغمبر د پیغمبرۍ رڼا صحیح کړه د خپل کهانت او د خپل علم په بنیاد ما ستا تندی معلوم کړه چې په دې تندي کې یو داسې نورانیت او رڼا پرته ده چې هغه نورانیت او رڼا به د آخرې زمانې د پیغمبر په شکل کې پیدا کیږي نو ما وی چې دا رڼا به تا نه زه ځان ته راکاږم او دا د آخرې زمانې پیغمبر به زمانه پیدا شي خو اوس مې زناکاره نه یم دا مې دې له دا دعوت ترکه خو اوس هغه رڼا ستا نه د وهب لور آمینې راښکلې ده ضرورت مې ده ته نشته هغه وی زم ګناه نه کوم د نبی علیه السلام د پیدایش نه مخکې داسې نښې نښانې زلنده ښکارېدې څه درته ما تېره جمعه ویلې دي بی بی آمینه وای د حضور پاک والده محترمه وی په ښځو باندې چې د حمل په زمانه کې د امید په زمانه کې کوم تکلیف تېرېږي وی ما دا تکلیف نه دی محسوس کړی نه مې بوج محسوس کړی دی نه مې درونوالی محسوس کړی دی او نه ماته څه تکلیف رسېدلی دی او داسې عجیبه زمانه وه چې یو ځل زه په کټ کې خوب د شپې نه راته اوړېدم راوړېدم نو ما یو غیبي سړي نه یو غیبي آواز واورېد وی هغه سړی ما ته وایي چې ای آمینې ته څه خبرې چې ستا په ګېډه د دې امت سردار پروت دی او دا الک چې پیدا شي دل بنو محمد اک دیکھ وارے صلی اللہ علیہ وسلم او چی پیدا شنی او دم با پیچے اگا دم امراتا و خو سیرت ابن حشام کشتا دا واقعا اعیزه بالواحد من شر کل حاسد اعیزه بالواحد من شر کل حاسد چی دا یو اللہ پنم دی الک لذا پناغ وارم دا اللہ پنم د شر د هر حاسد نه چې د حاسدانو د شر نه خدای پاک محفوظ کی او عجیبه دا وه چې په دغه زمانه کې په مکه مکرمه کې قاتو مکه کې خواسم وادن غیر زی زرعین دشت او خشک علاقه ده خو بیا هم په دې غرونو باندې دا د غر دا واړه واړه بوټي کېدل او کبلې به پکې زرغونېدلې نو خلکو به سارو لته ګیا ورکوله نو د سارو ګیاګانې میاګانې نه وې باران بند شوی او وی چې کله د نبی علیه السلام زما امید
پیدا شو د حضور پاک متعلق نو مکه مکرمه کې خدای فراخ سالی پیدا کړه، بارانونه وشو او په غرونو او په دشتو ګیاګانې زرغونه شوې، او د خلکو د ګډو چیلو او د اوښانو غولاندې د پیو نه ډکې شوې، او د خلکو څاروي د وازګو نه ډک شو. وی قسم دې زه پوهېدم چې دا زما د دې بچي برکات دی چې لا دنیا ته دی تشریف نه دی راوړی، لا پیدا شوي نه دی، او په مکه مکرمه کې خدای پاک فراخ سالی پیدا کړه. بیا د پیدایش په وخت کې چې دی کله پیدا کېده نو ناشنا حالات او واقعات څرګند شوي دي. عبد المطلب وی ما یو خوب ولید، وی زم لاستې مو زما د شان یو زنځیر اوچت شو، او هغه زنځیر ته اسمان سره ولګېد، یو سر یې زما په دې شا پروت دی او بل اسمان سره ولګېد، او وینا ګانا هغه زنځیر په اونه بدل شو او اونه ته جوړه شو، او د هغې اونې خرامونه پیدا شو، او په خرامونو کې سانګې جوړې شو، په سانګو کې میوې جوړه شو. وی ډېر خلک راځي چې دا اونه کټ کی، خو یو خشته لږ دی خوبصورت، هغه ته خلک منه کوي، څوک ورته نږدې نه پرېږدي. نو وی په دې اونه کې چې کمې میوې وي نو ما لاس اوچت که چې ځم ته یو میوه روشو کوم، خو زما لاس نه ور رسېده، زه به زما لاس به واپس را پرېوت. وی دې کې راویښ شوم. نو د هغه زمانې چې کوم کاهنان و عالمانو د هغې نه مې د دې خوب تعبیر وغوښت، هغې وی ستا د شا نه به د آخرې زمانې پیغمبر خدای پیدا کوي، او د هغه دا سانګې د هدایت او دا میوې د هدایت دا به په دنیا کې خورېږي او خلک به ته فایدې اخلي، او څوک به مخالفت کوي راضی چې دا اونه کټ کی مخالفت به کوي، خو خدای به د خلکو د مخالفت نه محفوظ ساتي. وی ته هغه میوې ته ونه رسېدې نو د هغه د نبوت زمانې نه به ته مخکې مرې. وی دا تعبیر ما ته ملو شو. او چې کله حضور پاک مبارک پیدا کېده نو عبد المطلب سه پخپله وای، وی زه بیت الله سره خوا کې ناستم، وی دا بیت الله دا دیوالونه د ځمکه لرالل، او بیا اوچت شو، او څومره چې په مکه مکرمه کې غټ غټ بوتانو نو دا به په ځمکه پرېوتېدل. د مکې غټ کافران وی وی په دغه شپه زموږ یو غټه بوتخانه او په هغې کې بوتانو، او چې کم غټ بوتو نو په ځمکه پرېوت، وی موږ بیا نېخ کو، وی بیا په ځمکه پرېوت، وی موږ بیا نېخ کو، نو بیا په ځمکه پرېوت، نو بیا م نېخ کو. وی مونږ کې یو کس وی چې هر څه چل دی خو په دې شپه څه ناشنا کار شوی دی. د نبی علیه السلام مبارک شاعر دی حضرت حسان ابن ثابت رضی الله عنه دی وی تقریبا زه د شپږو اوو کالو م دغه وخت کې، د شپږو اوو کالو وی یو یهودی آواز وکړو او چغې کړې هغه یهودی چې د آخرې زمانې د پیغمبر ستاره اوچته شوې ده، او دا هغه ټیم دی چې دې ټیم کې د آخرې زمانې پیغمبر دنیا ته تشریف راوړی دی، او عرب هم په تاسو کې پیدا شوی دی. او وی په جاړا شو، مې چې جاړې ولې کاکا جی، وی جاړم په دې چې مونږ وی دا منقبت به بني اسرائیلو ته میلو شي زمونږ قوم ته، خو دا منقبت زمونږ د قوم بني اسرائیلو نه د مکې عربو ته منتقل شو. وی چې مونږ معلومات واغشتل نو دغه وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف راوړ، او مور بی بی وی د پیدایش په درد اس قسمه تکلیف پوه شوی نیم، او یو ناشنا رڼا مې ولیدله، او د هغې رڼا نه ما ته خدای پاک شام او بصره وخول. او مشوره خبره د ډیرو کتابونو لیکلې ده چې د فارس کم آتش کده وه اخو مجوسیانو اور ته به عبادت کو، زرو کالو کې هغه نه وه مړه شوی، ځکه هغوی به پکې خپل تیل اچول او د بلولو انتظام به یې کو، هغې ته به کسان ناست وو چې دا مړه نه شي. او وی په دقه ټیم د هغوی هغه آتش کده چې د هغوی هغه کوم مرکزي عبادت خانه وه هغه اورې مړ شو، او د کسرا د غټې ماڼۍ نه غټې غټ تیږې راوغورځېدلې، نو هغه کاهنان راوغوښتل وی زما ره دې ماڼۍ باندې بېګال زلزله راغله او تیږې ته راوړقېد راوغورځېدلې، دا څه وجه کېدی شي؟ هلته اطلاع راغله چې د فارس آتش کده هغه مړه شوې ده، دا څه وجه ده؟
نو غیلم نجومیان و کاهنان و خبر ورکه چه پده تیم پده شپا پده وقت که نبی آخر الزمان دنیا تا تشریف راوړلی دی. جنات او دا پیریان ببر آسمان تا خطه دل دا خدای پاسمان بند کلل. ناغیف پلو کاهنانو او جادوگرو لطلاعات ورکلن چه سنوی معامله پی خشوی دا زمون بر دا آسمان تلل بند شوی دی و من شوی دی. بهر کیف چه کلا پیدا شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مور بی بیئے وی وی عجیبا کیفیت ہو چی دے پیدا شو نوی دا اسمان تا گتنی ولی و لا ماشوم دے و اسمان تا گتنی ولی دا او مشور خدا دا چی پا دولسم دا ربیع الاول دنیا تا تشریف راونے دے لیکن کم محققین چی دی تاریخ دانان او دا سیرت لیکن کے وی چی کم تحقیقات کردی دی نو دا تاریخ ٹک ندی زکا پدی دا ټولو علمو اتفاق تے چی روز دا گل وا دا گل دا روز دینا زیادہ بختا ورد دا حضور پاک پیدایش دا گل پر روز او مدینه منوری تا چی حجرتو شو مدینه شریفی تا ارس دام دا گل روز وا او وحی چی نبی علیہ السلام تا نازل شبیر دام دا گل روز دا نیوزل دا نبی علیہ السلام مبارک نچا دا گل دا روز تا پوسو که دا روجی وی سیب کده دا گل پر روز روجو نیسم دا دی روجی سف زیلت تے نو حضور پاکو فرمائی وی دا گل پر روز پیدا شوی او دا گل پر روز مال وحی را غلی دا نوی دا گل روز خوری را مبارک و بختاور روز دا مسلم شریف کی حدیث تے او یو حدیث کی رازی چی نبی علیہ السلام با دا گل پر روز عمومن روجنی ولا دا گل پر روز باندی نو دا گل روز دا بختاور روز دا رونو روز دا گل و میاش دا ربیع الاول و نو چی دا گل روز او دا ربیع الاول دا میاش دوی ساب کئی او دا اصحاب الفیل چی تیر جمعه می قصه کلی و دا غی دا حلاکت پنزو سرد تیر شوی می نو دیوی چی دا دولسم نجوڑی گی پا دا غا کال دولسم دا کی دی نشی نو سوک اتم دا ربیع الاول یادی خو زیاد تر محققین نهم دا ربیع الاول یادی او دا اپریل میاش و او سوک شلم یادی او سوک دویشتم تاریخ یادی 22 اپریل او دا سحر شل منٹا دا پاس سلور بجے پاغا گلے نوی پاغا زمانہ کی خدا دوی دا منٹونو منٹونی سابو نکلی دی چی پاغا روز دا نبی علیہ السلام دا پیدایش ٹیم سو سبا خطلیو او نور تا خطو تا لادیر ٹیم پاتیو نو اگوی چی ساب کردی دا شل منٹا دا پاس سلور بجے تقریبا جوڑے دلی چی سنگ پیدا شو عبد المطلب خدا ناشنا واقعو لی دلا نو زر راغی دا خپل زوی کورتا دا عبداللہ صاحب کورتا او چی سنگ را دی نو تا پوسیو کاغتا خود انگور پتا وا وی دا معشوم خود پاک پیدا کردی دی وی شاہ بزری ٹکلا کیون غا او مال عراکا نو عبد المطلب تی پلاس کے واغشتا او اوچا تی کولار وی دا پدل انبی دا بیت اللہ تواف کن نو دا بیت اللہ نی پی توافو کن والد محترم دا پیدائش نمخ کی وفات شیو زکا چیغا پیو تجارتی سفر کی تلی مدینه منوری تا او پا مدینه منوری کی دا اغا ما ماخیل خو مدینه منوری کیو ما تیر جمع در طویلیو جدا حاشم خدا دا عبد المطلب مور دا دا مدینه منوری و سلمان ینمو نو دا دی التا و بیمار شو پا بیماره کی بیا وفات شو او پا مدینه منوره که دفنم شو نو عبد المطلب تا چه پتاو لگه دا نو آغیو ری گردیز معلومات کم نو رده یو زویو حارسی نو می آغیو لیگ مدینه تا ویتا بچه لار شو مال معلومات والا دا قافلی والا خوی چه عبدالله وفات شوی دی اچه لار و معلومات واقشتل آغیو تاوی آو عبدالله وفات شوی دی او منگی دا بیماره لاجمو که خجور نشو او بیام دلتا پا مدینه شریفه که دفن کرده وی نو دا اول سکالو پا عمر که دا حضور پاک والی سبواده کرده و او دا تل سکالو پا عمر که تقریبا وفات شوه ده نو حضور پاک دا پلار دا وفات نا پس اللہ دنیا تراو لیگ دیکی او حکمت تیغا در تلک سات پس وی روم بی پی و لخپل مور ورکل بی بی آمینه او بیا دا ابو لہب یو وینزا و سویبا اغی والی او سور وزی پیور کلل او ابو لہب دا نبی علیہ السلام ترو
دی سویبی ابو لہب تا زیر مورکا چی مبارک تی شستا دا غمر رو عبداللہ زوی پیدا شوی دی. نو ابو لہب دا نبی علیہ السلام دا پیدایش پا خوشحالے که غسوی بازا دکلا وی تا مال دا مر رور دا زوی دا پیدایش خبر راکا نو پا دی خوشحالے که میں ازاد اکلی. نو پا بخاری شریف که یو ٹک امام بخاری رحمت اللہ علیہ ذکر کلی دی ناشنا چی ابو لہب چا پا خوب کیولی دا وی سا حال دی دی وی دیر خطرناک حال می دی دیر دا خدای پازاب کی پروتیم شر حال می دی ذکر دا پیغمبر علیہ السلام لوی دشمن لنبی دیو او پا نبی علیہ السلام دا کانی غزار لنبی دی ابو لہب کرلی دی وی دیر خراب حال می دی و شر حال می دی خوائی چی ما نبی علیہ السلام دا پیدائش پا خوشحالے کی سویبہ ازاد کرلی دی چی اغیی مال اطلاع راکلا وی دا اغیی پا سبب اللہ زما پا دی قٹ گتا کی پی پیدا کئی نوی اغاز دلتا کی روان اغاز دلتا اس کم نو دا دا حضور پاک لوی شان دے گواری دلتا بازی دا مونگ طالبان یو سوال کئی وی دا کافر متعلق و قرآن شریف کی راضی چی لا یخفف عنهم العذاب ولا هم ینظرون چی کافر تا با پا عذاب کی تخفیف نرازی عذاب با تاسانی گی نا پا جہنم کی او نا با خدا محلت ور کی نو دا دا تا دا سانتیا ولی رالا چی دا پی پا دوزخ کس کی نا دا اغا پایو فیدا اغا تا نمیلاوی گی دا جہنم خود دمرا تیز تاو دا چی دا خلا دا گوتی پوٹے گوندے پی دی چی بالتے پا کی وروا چی لا دا بالتی نا بنی جو دا شوی چی الو تے بھائی دل فیدا نور کئی خود نبی علیہ السلام لوی شانتے معلومے گی او اغل افسوس ور کئی چی نیک بخت صرف داغا پا پیدایش دی خوشحالی کری دا نو گوتا که دی پی پیدا شی که ایمان دی پیراوڑی وینو چی سمرا دا پیو چینو که با پا جنت که پروتو ہے. نو سویبی ولی یو سور وزی پی ورکلل اغا دا بولہ بینزی نو بیا خدای پاک نبی علیہ السلام دا بی بی حلیمی پا قسمت ورو رسا دا پا طوائف که بنو سعد یو خاندان دی التو سیدلا او دا باندو دا توائف آبو هوا دیر مزیدارا وسم دا توائف آبو هوا دیر خشتنا دیر خکولی میوی پکی کیگی او دیر خشتا علا سبزی پکی کیگی او یخ وطن دی مزیدارا علا مکی مکرمین بار یو غر دی دا غر نشات تقریبا سو کلومیٹر لگ بک با توائف رازی نو دا غز خدی بکال کی او زل راتلی او پا مکہ کی بے معشومان کتل چچا معشوم پیدا شیوی چی منگی زان سر یو سو تربیتی ولو کو دیانی باوی نو اغیی که بداغیم فیدا وا او دا مکی دا خلقم دا یو رسم و رواجو چی خپل معشومان بے باندی تلیگل زکا اغیی باوی وی دا شهری خلقو دا شهر آبو هوا ٹکنی او دا باندی آبو هوا مزیدار ہے او بیم خشتی هوای مزیدار ہے او دا باندو جب عربی اصلی بی او شهر تخار تخو ارق اسم خلق رازی نو جبه گڑا وڈا شوی نو خلقو بخپل معشومان ورک لغی بولا پالل او دی بولا پیسے ورکوان نو بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ وی وی دقا سے دا طائف دا بنو سعد زمونگ خز لارے زنانا چی دو دا اللہ معشومان گورو چی منگی او ساتو پیسے پیو گٹلو وی چرالو پا مکہ کی معلومات کون نو ای زمان چه سمر مرگری را غلی وی اری مرگری تا یو یو ماشوم میلاو شو او ای پیغمبر علیہ السلام تا چا غالا نیخاون دا خلقو باوی دیکور کم یو ماشوم پیدا شوی دا یو واتر وزی مخ کی نو چرا بلل تا پوس پیو کنوی دا پلار نشتا دا یتیم دی دا پیدایش دا مخ کی پلار وفات شوی دی نو ای چا خدو باو تا غالا نیخاون دا که دا یتیم دی نو منگل بسر آگی پلاری نشتا نو منگل بسر آگی وی دیر خزو پی چکارو لگا و خودی چام قبول نکا وی زم پڑون بی زر لالم چی تا پوس میو کا وی چی پلاری دا پیدایش نمخ کی وفات تی وی ما وی چی دا معشوم نورم ما لبسر آکی سا پیسے برا کی خوی ما نورو مرگرو تا می معشوم میلاو شو او ما تا میلاو نشو نمی چی تشزم نزد دا معشوم بخیر زان سر بوزم نرالم او نبی علیہ السلام مبارک دا معشوم میزان سر اوچت که چه تشه نشم تلی ویز ما تا سپتا وا چه دا خو پا دنیا کی واقعی یتیم دی خود خودی پنیز دا یولوی مقام و مرتبه خواهن دی
وی ما چی دی سنگ و چت که او ما خپلی سینه تا واچو گس سینه تا زکر ما خپل بچه مو نوی ده ده ما گس سینه ناغشتله جلالی نو ما زر دی بلی سینه تا که نوی ده ما خی سینه واغشتا او گس سینه ده ما غبل بچی تا جوا او چی پلارت لو نو پا کم قچرا چی ما سورلی کلی وا نوی دیر اللہ غیر وا او دیر تپا وا او وی ما با شلل او قافله که سفر نشو کولی رست رستو با که دلا او وی چی ما نبی علیہ السلام مبارک غیق که واغشتا و پا آغا قچرا ساروی مانده سور شم وی قسم ده چی ده ما ساروی ده نور و سارو نمخ که روانو نوی ما تا دا قافلی خلقوی چه حلیمی دوم اغا ساروی دی کدا دی مکه که بدل که ایمی چه ندوم اغا ساروی دی خو مال خدای و برکتی ما شون پلا سران کرنه دی وی قسم دی چه دا ما پسینه که دوم را پی پیدا شو چه نبی علیه السلام بمور شو دا ما خپل بچه بمورو اوی زمون پا علاقه که پا دا غا زمانه که قات و قات گیاگان نوی نوی زما گر چیلی او ساروی چی با زما بچو سرن لبوتلل نوی ما خام با مال راتلل وی زما ساروی سر بشو غلان زی بیده پا یوده که وی اوی خلکو بخپل و غلامانو تا بچو تا وی چی تاسو ساروی نار راولی و دا حلیمی ساروی مال رازی داولی اغی سر یو زید اغی سارو سر ساروی سر وی وی بیا با خلق و زما سارو سر یو زید ساروی سرول خب بیا با من دا خلق و ساروی نار راتل او زما ساروی با مانا راتل او غلان زی بیده پیو دکی وی وی قسم دی ما دا پیغمبر علیہ السلام مبارک با بوتلو پا دا غا سور وزی که دن ندن نا دا غا برکتو نا محسوس کردی و مالی دلی دی او ای ما با دی کلا دی خپلی بلی سینه تا واچو دا پایو دا پارا نوی نبی علیہ السلام پا ما شموالی کم دیر انصاف دارو وی دا اغا خپل بل رور پیتا با دا خلنا چول اغا بین روال اغا خپل سینه بین رو دل اغا بل بین رو دل او جیبن آشنا تکی سیرت ابن حشام کشتاو پا مستد دا احمد کمشتاو نور علماء ام لکلی دی چی نبی علیہ السلام مبارک با ما دی پس اغمونگو تا ارنی وایو کنن ما شوم نچه کملون بی ٹوکلتا آوائی وی ما با پونه که دیوا چو نو ما شومان خلطه وی چه ویس پڑی او زان ناغ ٹوکل گرزای وی یقینو که چه ما با دی پونه که واچو او زبرالم وی داده نور وجود که بخکارشوی و خدا نامن لان دی عورت پر دا میشه پتو فرشته بی حفاظت که دا نبی علیہ السلام مبارک وی زرزر بلوی دا پا میاش که دا افتی برابر چه بل ماشوم افتا که سمرا نشونو ما کئی دی با پا روز که غسه نشونو ما کل او چه بل ماشوم میاش که سمرا لویگی افتا که با غسه لویده او چه بل ماشوم پا کال که سمرا لویگی نو پا میاش که با غمر ترقی نبی علیه السلام مبارک کول او وجود امتاقت منو ویده نور رونو خویندو سر بیلو بکوله یو خوری و شیمای نمو دادا رضای خوری و دا بی بی حلیمی خپل لروا نو یو ذلی نبی علیہ السلام بوتلیو نو بی بی حلیمی وی چی دا ما پلکی دا نبی علیہ السلام دیر لوی قدرو لکه ما تا آغا برکتون معلومی دل ما کرا غلا فراخشوا زا پا خیط مارشو زا ما بچی پا خیط مارشو زا ما ساروی دیر دل برکتون پا که پیدا شو نوی چه زبا دیر دخپل و بچونه و میده نبی علیه السلام دیر خیال ساته نیوزلی پا غرمه که ده ما دیلور شیما نبی علیه السلام استه و نزو پس باروتم که ده ماشوم ده پا ده تاو که ول استه ده ده عربو نور لک تیزی دیر تیزی که ده ده ولی پا ده نور که استه لده نوی چه از اغی ده ما لور شیما نبی علیه السلام را نیوله ده او را ولیه دا گوتی نی ام دوم را عمر نوا دا گوتی نی نیولی دی وی ما غی خپلی لور تا غو ساو کلا که تا تا ما نوی چی دا ما شون با دا نور نساتی تا ولی پا نور که پا غرمه که بار استری دی وی ما تاوی چی راش موری ناشنا تکی دا تخیم اس انگه دی وی دا بانده نور نلگی اوریاس پی دا پاس سی او چی دی کم خوازی دا اوریاس و سر روانی اغا سوری پی دا پاس سی راش او گورا دا دی نور دی او دا نور دا پاس پا دا سوری دی وی دا دا نبی علیہ السلام مبارک دا ما شمالی برکتون مالی دلی وی اوزل
دو کاله چې مولا پی ورکړل نو ما دی راوست خپلې مور بی بیلا چې مور ته حواله کوم، خو یړه مې نو، خو قانون به دا و چې دو کاله به د ماشوم ساته، زیات پرې نه ساته. نو چې مې راوست نو په مکه مکرمه کې وبا وه، طاعون بیماری وه. نو ما ته مور ته مې ویلی وی چې دا ماشوم دی زما خو نړه کېږي او مکه کې وبا ده، نو که دې خوښی خیر دې ماله پیسې منا کوه، اجرت منا کوه، دی به زه واپس بوزم. وی مور ایم راته وی چې او دلته وبا داسې نه بیماری وته ونه لګي، واپس یې بوزه. وی ډېر زیات پې خوشحاله شو. نو بیا مې بوتو، نو دوه کاله را سره زیاتی عمر یې تیر که څلور کاله دې سره تیر کړی دی. وی یو ځل په طوایف کې یو میله لګېدلې وه، نو مونږ هغه میلې ته ولاړو. دا جادوګر دا خپل جادوګری ښکاره کوي که نه، جادوګری په دې میلو کې اوسمي. نو زه هغه میلې ته هغه جادوګر لګیا د خپل کرتبونه ښکاره کوي او زه ورته ولاړ یم او نبی علیه السلام ما سره خوا کې ولاړ دی. وی دې کې د هغه جادوګر په پیغمبر علیه السلام نظر شو. وی چې څنګه یې په نظر شو، وی دې جادوګر چغې کړې چې دا ماشوم مړ کې، دا ختم کې، د دې ماشوم د وجې نه به زمونږ د پلار نیکه دین ختمېږي، اله دې مړ کې. وی ما نبی علیه السلام ځان ته رانږدې کړ او جادوګر ته مې غصه وکړه چې دا خدای دې بېخو باسه، زما بچې وجې نه ته خو رانږدې شه، څوک وایي زما زوی ته رانږدې شي، خو ماشوم له خدای چا لاس نه ورځي. یاره وی زه پوه شوم، برکتونه خو مې لیدل. او اتفاق دا وی چې په قافله کې کله زه روان وم، وی نبی علیه السلام ما سره دی هغه زمانه. نو کهانت او د نجوم ډېر لوی دور و. نو په دې قافله کې یو نجومي او کاهن و، وی چې نبی علیه السلام له ما پی ورکول دا مخ ښکاره شو. نو هغه ورته وکتل، وی ما ته وی چې د دې ماشوم څه نوم دی؟ وی ما ورته وی چې د نوم محمد دی صلی الله علیه وسلم. د ده پلار څه نوم دی؟ نو ما ورته د خپل خاوند نوم واغېسته چې پلار یې دا دی ولاړ دی او دې نوم دی حارس. او ما ته وی چې د مور یې څه نوم دی؟ وی ما ورته وی چې دې مور یې مو زما نوم آمینه دی. وی ما ته هغه نجومي وی چې کله دې ماشوم د پلار نوم عبدالله وی او دې وخت کې مړ وی جم دې نه وی او د مور نوم یې آمینه وی، دا اوس ما لاله وجمې. خو ته وایه چې دې پلار دی جم دې دی نوم دې حارس ولو خو، او ته وایه زه مور یم او نوم ستا حلیمه دی، نو دا په شک کې دې واچولم. وی ما ورته وی چې ولې دې وجه، وی د دې ماشوم شکل د آخر زمانې د پیغمبر په شانته دی، د ده د تندي نه د آخر زمانې د نبوت رڼا روزي، خو د هغه په صفتونو کې دا لیکلي دي چې پلار به د پیدایش نه مخکې وفات شوي او د پلار نوم به عبدالله او د مور نوم به آمینه. نو د دې په دې وخت کې په شک کې واچولو. وی ما چې شکر دی چې خپل نوم مې ورته غولې او دا خپل پلار مې ورته غولې، دا خپل خاوند مې ورته غولې. وی یو ځل زما هغه خپل ماشومان وروڼه خویندې په منډه رالل. وی ما ته وی چې مورې هغه زمونږ قریشي رور خو چا مړ که. وی بس په ما هیبت راغی، وی ما چې دا خو لانجه پیښه شوه. نجومیان او کاهنان او یهودیان خو د ده متعلق اطلاعات او خبرې ورکوي او مسله پیښه شوه. وی ما چې ولې، وی چې هلته مونږ لوبې کولې او یو څو کسان رالل او چړې یې راوویستې او په سینه کې یې ولې وټومبلې. وی بس ما چغې جوړې کړې خاوند ته مې وی اے سړیا له راشه. وی منډې مې کړې چې راشه مونږ ته ځای وښایې. وی هغوی ماشومان راسره و، وی هغه ځای له بوتلو. وی چې هلته سینګ ورسېدو ام کتل، وی نبی علیه السلام دقسې یک تنها ولاړ دی او شین ګوشین، هیڅوک نشته، نه پې د وینې اثر شته او نه څه د چړې چاکو داغ شته. زر مې وکته او وی روچت مې که او سینې پورې مې ونیوه او کور ته مې راوست. و یارېدم
وی ما تا می خاون وی چه دا بچه تا پیریان میریانو او یا چه تا بل سشیبه و دا غیب و سالم با تا سادر گردی خدای مو مخا جمعات که زمون برکار شروع دی نم تاسو تا ما مخیو پاتری پلستری شروع دی نو زلد اخلاص نمددو که خان تعاونو که و سر تک ما تاسو تا ویلو چه مون آما چندن غوارو او نا چا تر چنده وای او نا چا نغوارو بس دا چه خدای پاک دا چا پلاس که دا کار کردی نو داغین خدای پاک بدا انشاءاللہ دا کار اخلی بہر کیف ویشین گوشین ولارو کور تا میرا وستا چی می کور تا را وستا و کل نبی علیہ السلام یو پوٹی قلار شو نو ماتی تطوسو که بچی سا چلو وی راتوی چی موری اگی بی بی حلیمی تا بی موروی موری او دو سلی را علل وی اغا یو ابل نتپوس که چی دا لکتے اغا واتوی هم دا لکتے وی زیونی ولم اوی چلی چا قینچان چاکوان و سرو اغی رو استل اوی ما تاوی چی بچی میاریگا تانا با خدای را دیو مت مشر و سردار چولی تسلی راکلا او دیده که دا دی سینه دا دی قوتینا تر دا دی نام پور دا دی خیط پور دا زیرا لوشلو اوی زب پدل نیم پیشوی او بیا زما د دې وجود نه نبی علیه السلام وروسته دا قصه بیا کړې ده دا وروسته قصه کړې خو که لا ماشوم دی پوهېږي نه زما د دې وجود نه زما زړه راوویسته او ځان سره د زمزم اوبه راوړی وې حضور پاک به وروسته وی چې دا زما ماشوموالي کې کوم شه قصه در شوې سینه شلیدلې شوې وه وی چړی چاکوان او سامان ټول د جنت وو او اوبه را زمزم وې نو یې زما زړه یې پی ووینځه او دیزله سرداسی پوټې نه غوندې غوخه وه وی هغه یې تیو شوکوله اخوې غورځوله وی هغه یو دې بل ته وایي چې دا د انسان زړه سره د شیطان د ناستې جالی چې دا تې ختمه کړو او بیا یو کاسه وه چې هغه د سرو زرو وه او هغه د علم او د حکمت نه ډکه وه هغه کاسه زما په دې زړه کې ورواړوله او زما رګونه پرې ډک شو او بیا و سر یو مهر و زما پدله دا پاس اغا مهر لگو او بیا زما اغا غوخ یو زیک رو لاسه پراخ که واپس تک شو دا سلور کرتا دا شق قصه در شوه ده یو وقت بی بی حلیمه کرو نبی علیه السلام تقریبا دا سلور و کالو چه دا واقع پیخه ده او بل دل دا لس و کالو عمر تا چه نبی علیه السلام او رسید نو دا بیا شوه ده او بل دل چه نبی علیه السلام تا کل نبوت ملاوی ده پا غار حرا که دا بیا شوه ده او بل دل چه نبی علیه السلام مبارک کلم اعراج تا بر اسمانون تا تنو دا واقع بیا شوید سلور زل دا دا سینه اپریشن دا نبی علیه السلام مبارک شوید بی بی حلیمه وی پیو یاریدم وی ما وی چه رباس او پا دین لک دا سم سل دا و چه تا پیریان دیو کسا شیده اسی نا واقعی دی لک تا سکت نقصان و نرسی نو سلور کالا چه پورشو نو مور لی راوست نو مور تا میولوی طول قصه اکلا نو مور یو خندل وی نا یریگا ما دا دی ماشوم دیر عجیبه حالات لی دلی دی زما دا دا پیریانو خبر ندا زما را دی بچی با دیر لوی شانی انشاءاللہ العزیز اگا بی بی حلیمه بیاسه شوا نبی علیہ السلام مبارک چی مدینه منوری تا هجرتو که نو دا بیا مدینه منوری تا راغلی دا یو صحابی وی وی نبی علیہ السلام یو ذل ناستو پا سادر بانده نو یو بوده خزرالا نو یو پیغمبر علیہ السلام مبارک و تا دخپل زین پاسی ده او اغیر ده مطونی ولو پا خپل سادر بانده که نولا او دیر خوگی خبری و سرکو ده او موری موری لفظ بیوتا بی چه خبر بیکولا نو موری موری نوی چی دا زنانه بیا لالا نوی ما دا چانه تا پوسو که چی دا خز سوکو چی نبی علیه السلام دون قدرو که پاسه دورتا و پسادره که نو لو مور مور ورتا وی وی اغیوی چی دا اغا خز دا چی نبی علیه السلام لی پیور کلی بی بی حلیمه رضی اللہ تعالی عنها او دا مدینه منوری چی کم قبرستان دا جنت البقی و تا وی پا اغی که دفن دا اغی که قبرم ده اغا خوری چی و شیما اچی کلا دا حنین او دا اوطاس غزاو شوا او قیدیان پاکی گرفتار شو نو دام پاکی گرفتار شوا
نا پا زرگونو قیدیانو نو دی شیما صحاباو تاوی چیز خستاسو دا پیغمبر خوری ما نو نبی علیہ السلام تا چالوی ویسے پا دی قیدیانو کی او جنی دا او اغوی چیز ستاسو دا پیغمبر خوری نو نبی علیہ السلام مبارک پویشو وی آواز که دی جنی تا ریوالے نو چی راوستا وی تزا ما سنگا خوری تزا ما دا خوروالے داوکے وی زمانم شیما دی او زده بی بی حلیمی لوری ما او ماو تا پا ما شموالی دیر لو بکرنی او تا تا زی یو نخ خیم کتوی که دا دروغ وی نو یو نخ در تا خیم وی سن خدا نو آغی و تا لاس کارا که وی ماو تا لو بکولی نو تما تا غصه شوی نو وی تا پا ما چک لگولی وی استاد غاخونو نخ زما پا دی لاس تا دا پرتا دا نو دا حضور پاک مبارک تا ما شموالی را آیات شو سرو کیوخ کیو گرده ده صحاباو تاوی دا خوز ما رضای خور دا نو که خوخی نو دا بازار دکو خوش بیکو نو دا اغی دا برکت نشیما و ایز دمر بختوره که زما دا برکت نزما دا طول قوم وانا و لوی و خذ قیدیان چه سمرو طول ازاد شو مور بی بی بیا مدینه منوره تلانه دا حضور پاک بی بی آمنه سعدیه نو د خپل پلا د خپل خاوند د قبر زیارت او ملاقات له نو ام ایمنه مور سره وا د وین زوا او نبی علیہ السلام مور سره اخو پیاده مزل وی وخت په پیډیر لګید قافلت لنو دا پکې لاړه نو الته د خپل خاوند عبد الله د قبر زیارت وک نو واپس راتل په قافله کې نو مکی مکرمین بعد د بدر سره خوا کې یو کلی دی علاقه دا ابوا و تاوی پاغ ابوا که ناجول شوا او پاغی که وفاتم شوا نو پا ابوا که یو غرد یو غنده دا مالی دلی زور لطلی نو التا که دا نبی علیه السلام مبارک دا مور دا بی بی آمنه دا غی قبر ده نو نبی علیه السلام دا پلار نخو یتیم پیداو پیدایشی یتیم چی و تاوی او مور تقریبا داگه دا سلورو کالو بلکه لگو مره زیادو داغ وقت که مور وفات شوا نو ام ایمن زان سر بیا مکی مکرمه ترا وست رونو دیکی سه حکمتو اقل خداوی که پلار ام جم دیوی و مور ام جم دیوی که دا دا یتیم والی دا دور پیڑو را غلینو دیکی دا اللہ یو حکمت دی قرآن شریف که اللہ تعالی پخپل فرمائی علم یجد که یتیمان فا آوا وی تا ما یتیم نوی منتلی تا خو یتیم وی یتیم می پیدا کرنی وی نو فا آوا ما دلی اوٹکانا درکلا یو ما اوامی دلی درکلا تارو دا یتیم والی اڑو سکا دی ندکلی اڑو چا محسوس کلی نرچی دی یتیم دی لکا چی دا چا پلار وی نو پردی خلق آغا توجه نور کئی او چی یتیمی نو خلق ولی را زیادہ توجه ور کئی نو ما دا خپل نکا تربیت لرا وست چی عبد المطلب دی اگر دی تربیتو که نو دا عبد المطلب دا وفات نا پس دی تر تربیتو که ابو طالب او دوارو دا لداس تربیتو که جی داس تربیت بس اگر دا خپل بچی منکی او جا دا که آئلن فا اغنا اسم دیمنو نو ما غنکلی ما دا لبلا مالو ندر کل خو نبی علیہ السلام خو بساتل نا اخو بیویشل او جا دا که ضالن فا هدا دی صورت کی رازی دا شریعت علم دا سرنو شریعت نه خبر نه وی قران می درته نازل ک شریعت نه مراد قران دی رورو می درته قران نازله نو بیا ورته رستو وای اما الیتیم فلا تقهر وی پتا د یتیمه دا ورته چې ویری ګران دی کا آسان دی سخت دی نو کبل یتیم نه لراسی ګوره غصه به وته نه کې پتا تیر دا خبره دا الله دا یتیم دا دور اغا حکمت بخپل ذکر کئی چه پتا دا یتیمانه دور تیر شوی ده نو دا نور یتیمانانو خیال ساتا گرانو کاسانو که دیر مالم یتیم ساری دولتمی خلقی خیالم ساتی خو پدلکی چه دا اختر رز راشی نو دی پا یتیم سنگ تیره گی بیا ارمان چه نن ار یو پلار خپل بچی لپیسه ور کئی او پسر وللا سیگ دیو بابا و تا وی که نن زمان بینو ما با مت بابا ویلی زما پسر بیم لاس راخ کلی وی او مال بیم یو پینزی روپی دا اختر خورا کلی وی نو پتا دا یوتم دا یتیموالی زمانو دور تیر دی
اغا سوچو کزانتا ننورو یتیمانانو خیال بوساتے. دا دی وجن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیم متعلق دیر زیاد ذکر کرے دے. دا یتیم پسر چچا لاس راخ کا، دا یتیم پسر دا رحم لاس راخ کا، رب العالمین با دے انسان با دے رحم کی. او نبی علیہ السلام فرمائے چی چا دا یتیم کفالتو کا، یو یتیم دا آغی کفالت دا چی دا دوڑے دا جامع انتظام دارنگی دا سکول دارنگی دا دینی مدرسے خوچی پورا تربیت یو کلک دا خپل بی. نو نبی علیہ السلام فرمائی ویزاو آغا سڑی با پا جنت کی دا سی یوگوت مبارک دا سکل دے. دا یتیم کفل چی دا آغا تربیت کی، آغا انا و کافل الیتیم وی ہا کذا پا جنت کی بدق قسیو دا گوت مبارک دا سکل لے گون دے پاس لے پکے اساتنا تا کذا پیغمبر مرتبہ خوچتا نا. او دا یتیم مال بنا خوری قرآن شریف کے رازی الذین یاکلون اموال الیتاما ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا و سیصلون سعیرا. یتیم مال با پا ظلم نخوری، او کدی یتیم مال دی پا ظلم با نیو خوری نو خیٹ تری دا جہنم اور وروا چھو اور. دا دی وجنہ چکم سالی مل شی او یتیمانان بچی تی پاتی شی نو مانگو تاوی دا سخاتون ولا متقسیم ہوئے متقسیم ہوئے اس خاتون. اگا یتیمانان دی خواسی مرشو لال ختم شو دا مال خوز دا دن دا خود اگا یتیمانانو بچی دے دا اگا یتیمانانو مال ما برباد ہوئے دا دا اگی مال دے دی پسی خیراتو نم مکوئے دا خو یتیمانان دی اگو نپوئے گی نو پسی خیرات کوان او مو پسی دا بدان پسی پجون کو کن ہاں کہ یو بالغ زوی پکیوی نو بالغ دا خپل طرف نو پسی خیراتو نکولی شی خو دا یتیمانانو مال بنا خیرات کئی دا دا اگی حق دے ظلم بہت سر نکے. وجدک عائلا فاغنا تم مال د سرنو ما غنی کړي نو قبل اما سائل فلا تنهر قبل فقیر راش یو سوال د نکي غوري وې نه رټي خان پتا دا دا ورته. وجدک ضالا فهدا قران در سرنو ما د قران لوی نعمت تل درکو نو اما بنعمت ربک فحدث دا الله دا لوی نعمت چې قران دې اوس بلته ورسو دا ردی شکریہ شو. بلکہ دنیا تا اللہ خی چی اغ انسان چی پلار پیدائش نمخ کی وفات او مور پا معشوم والی کی وفات تا چی زغ والم دا غن داسی شخصیت جورو لشم چی تر قیامت پوری دا کربونو اربونو خلق و مقتدا و رہنو ما بی نازکو لشم خدای پاکی خلقو تا خی نور حکمتو نم پکی دی بہر کے تربیت نکو کو او ډیر ناشنا طریقے سره تربیت پہ کاؤ. یو ځل سترګې خوګوي سیرت ابن هشام کې شتا چې سترګې خوګوي نو عبد المطلب صاحب وای وی په عربو کې یو دمګر یو کاهنو وی هغه لمې بوتو چې زما دا یتیم بچی دی او سترګې خوګ دی دبا دم واچوا او عجیبه وی دا وا چې هغه کاهن ته مې ور ډباو نو نه راوته ور میں ڈباو او دا نبی ہم داستر کی کلکی خوک بھی نو نراواتا وی دی کی زلزلہ شوا وی چی او جلقو شو وی اگا کاہن پا یو مند دروازہ کلو کلو بار رواتا وی ما وطوی وی ما تا خود دیخ پل نوسی برکت معلومو وی ما وطوی چی زلزلہ دا وی میں چی زلزلہ با یاوی آنی وزا مارا دی بچی شان ما تا معلوم دے دی سترگی خوگ گی نو ما ولی تر استی و دور می ڈباو تن را واتی نو خدای در مانی جلق را وستا و پخپلی ولی را وستی وی چی دا ٹکی می وی او غز ما دی انوسیتا و قتل چی سچ چل دی پی وی ما واتو چی سترگی خوگ دی وی چی دارو خود سر اخپل پراتی دی وی می چی سر دارو دی وی دا حضور پاک دا خلی مبارک نیلال را وستی او دا نبی علیہ السلام پسترگی پور اکڑی وی زوش بٹی کی وی قپا قصات سترگی ٹک شوی چرا دے معشوم خلق کی دارو پراتے دی لارے دا لارے او دا حقیقتم دے. حضرت علی رضی اللہ عنہ پا خیبر کے یو قلا و دیر سخت وا دیر قلا گان فتح شو دا قلا نفتح کے دا نو نبی علیہ السلام مبارک دا شپی نوے وی سار لبا دا قلا اللہ دا اغا چا پلاس فتح کی کی دا غصر بدا خدے میں نہیں او دا با خدے سر میں نہیں جنڈا با غلا ورکم سار وقتی نو صحابه وی من ټول د نبی علیہ السلام مخ کې تیریدو چې مال به جنډ را کی بلوی مال به را کی بلوی مال به را کی زکه چې دا په هغه پلاس به فتم کیږي او د سره به د خدای منی او د به خدای سره منی دا صفت بچا کی نو چې یا اور یو تیرې د چې ما ته باواز وکي وی نبی علیہ السلام واز وکي چې انا علی ابن ابي طالب
علی سشو دا ابو طالب زوی ای موی چه سیب سترگی خوک دی ای ور شیواز که واتا نو علی سیب امراو گختا نو چه راو گختا حضرت علی سیب فرماوی دا ما آشو بچشمو سرگو نمی دا اوخ که بیدلی او سترگی می تک سریوی وی نبی علیه السلام مبارک دا سترگی دم کلی او لال مبارکی پیراله تکلی وی ٹک ٹاک شوی وی جنده راک لچه ورزب خدای پاک داغ پلاس فتر آوستا او یادا هجرت پا موقع حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چه مارو چی چه نو نبی علیہ السلام پلی لال مبارک دا غزین توق لی نو ٹک نشو پاسار ٹک شو برابر شو یادا سی نو دیر واقعات شتا یہ حضور پاک با پی دم چو او دم سر بید خلینا ور تنرین نرے لالی تو کلی نو خدای با پک پی شفا ور کولا مسترگی ٹک ٹاک شو یوزل باران نکیده نو عربو عبد المطلب لرال چه تا دا دی بیت الله مشره و دا زمزم دا و بوم مشره نو تراشه سو چلو که باران نکیگی چه خدای تسوالو کو نابو طالب سو ده که ما سر انتظام شتا کنه نو نبی علیه السلام مبارک روزد دیخو ماشوم ابو طالب سو ساتا وی دا دا ماشوم الله ډیر برکت دی خدای را دی ماشوم په سپین مخ دنه سوال کو چې په مونږ بارانو کا وی ورځ را له غلز غلز شو او پاسات باندې بارانو شو و ابيض يستسقى الغمام بوجهه بخاری کې راځي و ابيض يستسقى الغمام بوجهه سمال اليتامى عصمة للارامل وی خشت کل سپین مخ دی او یو خلق چې باران غواړي د په مخ باران غواړي په ماشوم والی کې وی خدای پاک بارانو که با هر کیف سر نور حالاتیم دی انشاءاللہ مقوانو آئین دا جمعه که بدر تا بیان کن نو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ولادت مبارک دا میاش ترون منگ با پدی که سکو نو دی میاش که صدا سے خاص اعمال نشتا چه منگ دی اغا یو خاص عملو اس دا سے خاص عمل نشتا کسو خیرات کی دی میاش کیم کولیش و بلک کیم کولیش دا خیرات دا پارا سے ضرور دی و دا میاش تخصیص نشتا خود دی وقت کی خلقو تا لکا سلی پلار مری او کال پس اگا دا کلیز اگا روز را شی نو خلقو تا دا پلار اگا روز را یاد شی چی پدی روز میں پلار مرو پدی میاش کی نو خلق خیراتو کی نو پدی وجہ پدی میاش کی دا نبی علیہ السلام حالات خلقو ترا مخی چی علماء بیان کی خلقو تا پتاو لگی نو یره راشه دا میاشت او بل میاشت برکت میاشتم دنو نو راشه میاشتم دا برکت تا او دا نبی علیہ السلام مبارک دا وفاتم دا نو خیرات با پکیو کو نور سا خاص روز پا شریعت که دا حکم نشتا چه پدیر وز او پدیر میاشت که خیرات کوی و پدیر که مکوی بل دروس شریف لگ جات لستل پکار دی پا نبی علیہ السلام مبارک بل رونو منگ با پدیر میاشت که دا پیغمبر علیہ السلام پا پیدائش دا خوشحالی اظهار کوم بالکل بدا خوشحالی اظہار کرو من پا دیر ایر خوشحالی و الحمدللہ چی من لخدی دمر عظیم پیغمبر را کرنے او من گید آقا امتیان پیدا کری او دا نبی علیہ السلام پا پیدایش خوشحالی عبادت تگوارے اللہ پی خوشحالی گئے خو پاگا طریقہ بکو چی دا شریعت دا دیرین پا کی بارو نزو پاگا طریقہ بکو سنگ چی صحابہ کری دی او سنگ تابعین کری دی او سمونگ سنگ ایمہ و حضرات کری دی نو دا بعض خلق کئی دا سے پدی پنجاب کے خلق دا زمون کو تنخلا گزارا کئی دا پروس کالتے لیوں پنجاب تا نو ال تکی دا شپیر آروانو یو زیکی ام دار وزی بی نو سیب چلتا میں اوکا تل چیر آغان دیو بلفون دیو سلوی نخری پی خری دی مانا یہ روا خبرا دا سی نخری دی چی دا دیوالون نو دا دکانون نو دا بلننگون دا دی بلفونو ڈکتی او شپده دا شپیخو دکانو نا ال تکولوی میو بند میو دا خزی دیو نار دیو کیرو ندیو پی دیو شربتو ندیو ما اگا ڈریور نا تا پوسو پا چاچه پالارا بوتلم میں دا سا شیئر دی وی آپ کو پتا نہیں میں ولی عید میلاد النبی ہے نا دا خوا عید میلاد النبی دی کرنا میں مندہ کوئے کم بختیانو رو جننی سے او دا چراغان کوئے او پنجابی دا جاوی ہے لکا وی دا غری دا وی دا منز ولی نکی وی دا جنوری پروری کی پدی کی پدی پلار را لاؤ دست کئی او دا پاڑ جمعی کی بجمعہ تر پلار دی بیا او روجہ بیم ننی والا لکا روجہ ولی ننی سے وی پتان جانے روزہ جانے مختون پیش و روجہ پیش او چی روجہ ماتے بشو روجہ بینی من بینی کاؤ چی روجہ ماتے بشو نخپے بے مخ کی پکاوڑو تراتا اکڑے وی لکا وی ظالمو وی روجہ ننی سے او منزم نکے
او پکوڑو کباب تری نمخ کے نخ پیتا اکڑی دی ویسا کافر دا تخکارم روجہ بم نماتو نو اغیر نمس کئی نروجی نیسی خو یا اسیز دے دا نکی او بس دا کیرون میرون پا داشپا کے پاکی کیو بے ستری و بے پردگی پا کیو کی خلینا او پا دے بم خدے بخی یادو ساتے زمارونو بخن او خدے تا نزدیکت دا دا نبی علیہ السلام دا سنتو پتا بیدا رہ کے دا حضور پاک دیل دنیا تا تشریف نہ دے رہا اوڑی چا خلکو تا ہوئی زمان پا پیدایش خوشحالیو کہ امومنس کے امرو جینے سے او دا سنتو تابیداری مکوے اللہ یطیع اللہ واتیع الرسول دا خدے و دا رسول تابیداری مکوے نو زمان جنت پا دے کے دے دا اللہ خوشحالی پا دے کے دا چیتا دا پیغمبر علیہ السلام مبارک سیرت وارے و اغسی لکن فی رسول اللہ اسوت حسنت استاد پارنی کا نمونہ چی دا آغا پشان نمونہ لان لجوڑا کے او کستا شکل استا نمونہ استا جامہ استا کردار استا ولال او ناس تا عرص دا انگریز پشان تیوی او صرف وی چی دا نبی علیہ السلام پا پیدائش بزا چراغانم کم و جلس پا مباسم و خوشحالی بم کم و لاسونم بم پلقم و چغی بم پکیوام نو پا دی نخلاصے گی پدی مخب پدی ہم خوشحالی گا ما دا سی اغزان لزرد پزور خوشحالی را وستل دی اصل جنت او اصل دا خدای پاک تا دا نزدیکت او جنت حاصل اول دا نبی علیہ السلام پا کردار خپلولو دا دا نبی علیہ السلام مبارک پا سنت و عمل کے دا او چی نبی علیہ السلام دا کمسید نمنکلو چی دا غیر نمون زانو ساتو نو دا ما سیرت پدی بنیاد روان که چی او خودتا پتا مو لگی چی نبی علیہ السلام سو کو امون شیخ سے بیوزل خبر کولا اغوی وی جوزل دا لاہور که چتا دا دا مخ که دا مانی دا غالبان چی دا 1934-35 خبری بای غالبان اگا زمانه که چتا پرچاو دا جرنالیزم پا آغی که سوال لاغلیو نا آغی که دا سوال لاغلیو چی دا نبی علیہ السلام متعلق پا آغی او نوٹو لیکے دا آغا پا سیرت بانده نو بیا آغا پرچا دا سی جوابات خلقو لیکلو چی آغا بیا اخباراتو پی کالمی لیکلے وی نو چا پا کی لیکلو چی دا پا کشمیر کی پیدا شوی دی چا لیکلو چی پا مکہ مکرمہ کی او مالدار کورنے کی پیدا شوی دی چا لیکلو چی مکہ مکرمہ کی او سیٹ کر پیدا شو لسم تعلیم پا مکہ کی حاصل کو او اعلی تعلیم دا پارا اکسپورٹ یونیورسٹی تا تلے دی دا زمان دا خپل پیغمبر تاریخ دی او غیب اوی پا مدینہ منورہ کی او بار اطلاع وکیلو او دا پازاری مان سیرے ہو ایمان تپوس تو کخوا کے ناس تو چی بچے سکے بچے دو خور چار سدے مو دل تک علم حاصل ہو وی ما تاوی چی خلق سپومی تاو خطل ہو تزڑی یادے وی ما تاوی چی کاکا جی اگا سپومی میں تا تا پریخی دا زبا ہم دا پیغمبر زڑی یادو مو تا پیچو سپومی دے پیش وی بیا ما تاوی یر رواری و تا پوست نکوم چی دا نبی علیہ السلام دا اکبر باچا زمانہ کی تیر شوی دی دا پتا چاہتا نہیں لگی چی تا اکبر باچا و چی تا پیغمبر علیہ السلام نرون دا خپل پیغمبر تاریخ نزان خبر کے اغا قوم بہترین قوم دے چھے کم قوم خپل مشر یر نکو او بیا دا پیغمبر علیہ السلام مبارک ہوندے مشر خپل مشر او خپل زور تاریخ چاہ یر کو دا لان دے قوم دے دا پریوت قوم دے زمونگ خپکے گئے مخو نصاب تعلیم دیر گندر آوان دے زمونگ پا نصاب تعلیم کے دا نبی علیہ السلام شان لاغ حیثیت ندے ورکڑے شوی کم چھے پکار دے دا دا اغیار و سوچ و فکر دے گنی زمونگ دا دا اردو و دا تاریخ پا دی کتابونو کی اردوز دا که یا انگریزیز دا که نو دا خود یو فرضی قصه چه دا مضمون نگار لیکی دا اردو پا کتابونو که نو دا اردو خود دا پیغمبر علیہ السلام مبارک پا سیرت کم زکی دیشی کنن دا حضور پاک سیرت دا سی لغات پا کی روڑا چه معشوم پی پویشی کنن اگ لغات پا کی زدکی یا په د بل تاریخ سیک ته جغرافي ته ضرورت ته چې د خپل ملک ته حالات او خبر شي لیکن تاریخ کې زس کوم په مغلیه دور او په بل دور او په بل مال څه فائدہ ده په هغه کې را صحابه کرام او دور دي ول زده نکم او په هغه کې د پیغمبر علی السلام زمانه دي ول زده نکم نو دا مونږ دا مضمونونو ته دوی توجه نه دا ورکړي چې دا مونږ د مسلمان قوم د خپل پیغمبر د تاریخ او د سیرت نه غافل او نه خبره پاتې شي نو الله دې مونږ لا دا نبی علیہ السلام پا نقش قدم تل نصیب گرزولی رب العالمین دے مونگ دا پیغمبر علیہ السلام مبارک تابیدار جوڑ کی او دا اغی اسوے حسنہ دے خدای زمونگ نصیب گرزولی کی او دا اغی سردیم خدای پا جنت کی مرگرتیا نصیب کی او دا اغی دا مبارک لاس دا حوزی کا اسر و بدے اللہ زمونگ نصیب گرزولی کی خدای دیم دا شیطان دا نقش قدم نو ساتی اللہ دیم دا فتنوں مصیبتوں آفتوں پامن کیو ساتی زمونږ دلته کې دا احسان جی صاحب احسان استاد زیب دی کور والا وفات شیو اغیتم دو کہ رب العالمین مغفرت نصیب کی دا آخرت بھی سفر اللہ
در روخانتیا کی او محمد زمان زمان در بدرخیلو نمشادی رو رفات شوغیتم دو که تل مغفرت نصیب کی او پاکلو که دا مشتاق سب دیکور والا وفات شوی زمان در لالا جلور و اغیتم دو که خدای پاک مغفرت نصیب کی نور سمر مردگان وفات اللہ دی طولو بخی او اللہ دی زمانگا چه کم مریضان دی پا کورونو که پاس پتارونو که اللہ دی طول شفاور کی اللہ تا زمان در رازی شه خدای زن قدن وقتیم پخوری دا کلمه نصیب کی جلا الہ الا اللہ محمد رسول صورت پاتش نور خطونه پس بالکل امام محمد سے قول مفتابه نور خطونه پس تیرا سنت بیو کی یو زنانه خاون مرشی واغا پریس کی وی واغا زنانه پا پرده که دزوی پا جنج جنج بانده بندی دا با عدت پا خپل کور که تیرهی دا خوشحاله جامعه داسه او داسه دا خوشحاله داسه خوشبویه پوری کول او لفتکی مفتکی پوری کول دا گناه دا تولا دا کور که مشکلات تی اللہ دی مشکلات پا خیر بدل کی ابا کئی ویتر قضاش تاری مومن چی گناه کئی نو دا غن ایمان اوچتی گی او دوباره پا که بیا اخبار دا داسه دا یو حدیث پاک کرا دی که سوکو پا گناه که مبتلا شی نو ایمان تی اوچت شی علماء لیکی که دا دینا مراد دا ایمان آغا نخدا داغی وقت که دی مومن دی دی وقت که دی مومن دی خو کامل مومن ندی دا ایمان آغا کمال تی پورتا شو یا دا ایمان چی کم رانا دا آغا رانا دا ایمان تی نپورتا شو از دا تاویل پکی کئی نا اخبار چی سو گوری نو دا ایمان تی ندی بلی سکر ما توی دا گیره ساتلو دیر شوق تی و دا خزی نمجبوره ما اغا اجازت نناکی او یو عالم وی چی ایک خزا خوشالو الواجیب دی نو سنتو پری خودو دا پارا واجیب نو گیره نشم ساتلی اے خبر داسه دا چی دا گیره پا مسئله که خوطر کماندر سیب خوشال ساته کمانڈر صاحب خود گیری مسئلہ کی خوشحال ساتھے خود دنیا مسئلہ کی دم چاہتا خوشحال ساتھے لے دو کرے آوازی پر گیرے کی خوشحال ساتھے لے نبی علیہ السلام فرمائی حدیث کے راضی لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق دے سر بستا دیر خبر حل شی یو خواد اللہ تعالی او بل خواد مخلوق دو خبر را لے نو دا اللہ دا تابیدارے پا مسئلہ کی با دا مخلوق تابیداری نکے اللہ مخکرے مخلوق رست دے نو دا خذ حقوق پورا کوا لیکن دیخوا دا اللہ حق دا خذ دا حق نبیا مخ کرے دا خذ پا پدے کسی قسمہ تا بیداری نکی او کمانڈر سے پوئی کا کرن وی سار اکثر او دیما او من را نقضا کی گی دا پا اوزر کی رازی کنا دا ایس اوزر کی نرازی لیر او دش پلا خو وقتی پاسا چی درے گینٹے خوبو کم دا سی حد دا پار دا کافی دے